بسم الله الرحمن الرحيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا سورة بني إسرائيل آیت مبارکہ پنځه شپیتم چې په دې کې تخویب ذکر کیږي. مخکې نه دا ذکر شروع چې د شیطان پنځه خبرې ذکر کړې وي. یو د هغه په آواز دوکه کېدل، دویم هغه په سورلۍ او پیاده باندې خلک په ګناهونو کې اخته کول، دریم هغوی په مالونو کې نور شریک کول او په اولاد کې، او د شیطان د دوکې ذکر نو په دې آیت مبارکه کې ذکر کوي ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، یقینا زما بندگان نشته تعالی رب دوی باندې وس د گمراه کولو. د دین مراد هغه نیکان بندگان دي چې هغوی باندې د شیطان وس نشتا چې دغه گمراه کی. او دغه سوره هجر کې دا آیت هم تیر شو چې د دین مراد هغه انبیا دي چې په دغه خلکو باندې د شیطان وس نه برکیږي. وکفا بربک وکیلا، او پوره دې ستا رب ذمہوار دی، یعنی په قیامت کې به حساب کتاب کول شي، یعنی په قیامت کې به سره حساب کتاب کوي. یا دویم وکفا بربک وکیلا، پوره دې ستا رب اے پاک نبی په حیثیت د نگرانی چې هغه ستا ذمہوار او وکیل دی. او یا مراد داره وکفا بربک وکیلا، پورا دے رب ستا کافی دے رب ستا وکیلا ذمہوار دے چې تر شیطان داغ جال او داغ دشمنین په امن کې او د شیطان د دوکین لري، دغه الله ستا لپاره کافی او ذمہوار دے. وز دلته دلیل عقلی ذکر کئی او وسره زجرونه ذکر کئی. ربکم الذی یسجی لکم الفلک فی البحر، رب ستاسو داسې ذات ته چې چلوي ستاسو د پاره کشتۍ په البحر په دریاب کې، لتبتغوا من فضل، د پاره د دې چې طلب کوي فضل د الله تعالی. انه کان بكم رحیما، یقینا الله تعالی دې په تاسو باندې رحم کوونکی. نو الله تعالی داسې ذات ته چې ستاسو د پاره په دریاب کې کشتۍ دا چلوي. د اوبو شان دا دی چې کله دې ته یو څیز لاړ شي دا دروند وي، بس دا پښکته ویښته ځي، او چې کوم هغه زګونه یا کنکر کې غوندګي بس دا اوبه بر راولي. لکه میا په اوبو کې دننه خو چې دی کله مړ شي نو بس دی ګوټ راولي، دی په یو غاړه باندې وګرځي، غاړې طرف ته ارتاو کی. نو دغه شانتی چې کله په انسان کې روح موجودی دا انسان دا وبخکته بوزي، خو چې کله د انسان روح ختم شي بس دا وبه یو ګوټ راولي ختم کی. نو الله داسې ذات ته چې څومره پټنونو مالونه بدی دریابي جازونه او بدی کې پراته چې کله الله وغواړي بس ختمه کی، کله الله وغواړي بس پاره کې چلی په څومره کیلومتر او څومره مسافت باندې په سونو په زرګاو کیلومتر باندې هغه چلیږي. الله وای دا زما قدرت دی، دا هر څه زه کوم. لتبتغوا من فضلی، او یا د دې نه مراد دا دی چې تاسو د الله پاک فضل تلاش کئ. چې کم ملک سره دا سمندر نه د دوی تجارت هم کمزوره وي، چې د کم ملک سره سمندر دا موجود وي د دوی تجارت هر څه برابر وي. ځکه چې په دې سمندر کې ډېر غټ غټ تجارتونه کېږي، پټنونو مالونه دا سمندر کې دا جازونه وړي راوړي، او بیا 2 او 3 او 4 او هفته ولاړې هغه شیزونه دې کوزیږي او خیږي. نو دا
الله وایي تاسو به دې کې زما فضل تلاش کړئ. محمود مهدي غالبا هارون رشید بادشاه پلارو او نومي زما د ذهن نه سیر شو. یو ورځ په هغه پسې څه کسان راغلل، وی باران نه کېږي. او د بادشاه د خپل وزیر ته وی دې څه کیسه راته وښیه چې دا باران وشي. هغه ورته بادشاه یو قصه ورته کوم، یو غوږ ورته کېږي، هغه یې وکړ. نو چې کله بادشاه قصه شروع کړه، دې وزیر ورته یو سړی په لاره باندې روانو، د هغه سره یو ګډولی یا پیسکولی هر څه شی روانو. وی ده وی چې دا به زه څنګه ګرځوم، خو به دې ځنګل کې به دې زمري ته حواله کړم چې تاسې هم د دې ځنګل بادشاه دلته به ستا سره چې زه واپس رالم مال امانت راکړې. هغې صحیح ده. چې کله زمري سره ودرېدلی، چې زمري ته وی چې بس دا امانت دی چې واپس راځم بیا یې ما ته راکړې. هغې صحیح ده. نو بس دې زمري په دې اوږو او برې باندې کېنول، د برې نه باز راغلی دی، بس دې په دې پنجو کې شی چوت کړی دی. زمری ډېر پریشانه شوی دی چې زه خو د ځنګل بادشاه یم او بادشاه د سیز حواله کړلی، د بادشاه نه سیز وړلی، دا به اوس څه کېږي؟ خیر سړی واپس راغی، زمري ته یې وی داسې کار دی چې دا سیز مې درکړی هغه راکړه. هغه وی زه د دې ځمکې د ځنګل د ځمکې بادشاه یم، خو د له پاسه نه یم، ځکه چې د له پاسه نه اوس سیز راغلی او له پاسه یې وړی دی، نو له پاسه زما سو بادشاهي نشته، نو زه څه وکړم؟ وی له پاسه کار بیا د له پاسه خلکو یې وي زما لاندې د ځمکې سرکار دی، لاندې خبرې کوه. چې کله راغی بادشاه ته دا قصه وکړه، بادشاه داسې کار دی چې دا باران چې له بره ذات کار دا زما کار دی، زما استاد ته زموږ سره فیصلې کوي چې څه چل وکړم. خو بادشاه و که نه، بس لاړ هغه شپه او ټوله شپه یې تندی ولګو په سجده باندې او جړل حتی تر دې علما ذکر کوي چې هغه لاندې ځای د اوښکو لون شو او الله بس د هغې سره باران راکړي. نو په دې کې دې خبرې ته اشاره ده چې کله الله جل شانه څه وغواړي هغه یې کوي، د مخلوق په هېڅ څه نه کوي. د دې وجې نه چې انه کان بکم رحیما، یقینا الله په تاسو باندې رحم کوونکی دی. بیا کله وی چې کله دا انسان ګناه شروع کړي دی په ګناه کې اخته شي، د غر دا پرشتې راشي وی الله بس اجازت راکړه چې موږ پې دا غرونه راولو او دوی بالکل ختم کړو. د سمندر هغه اجازت وغواړي وی الله اجازت راکړه چې موږ پې دا اوبه مسلط کړو چې ختم یې کړو. باران پرشتې د وریځو راشي وی الله اجازت راکړه چې د قوم نوح په شان دې اوبه پې راوورو چې دا خلک لرې کړو. الله وی نه دا زما بندګان دي، بس یو ورځ به راشي ما ته. انه کان بکم رحیما، یقینا الله په تاسو باندې رحم کوونکی دی. الله په خپل بندګانو باندې ډېر مهربانه دی، ډېر رحیم ذات دی. اوس دلته زواجر ذکر کوي، یا مشرکانو ته یا مسلمانان. وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ، کله چې ورسېږي تاسو ته تکلیف فی البحر په دریاب کې، ضَلَّ نو هېر شي تاسو نه هغه څوک تدعون الا إِيَّاهُ تاسو بلې په حاجتونو کې، یعنی تاسو ورته آوازونه کوئ په خپل حاجتونو کې. فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ أَعْرَضْتُمْ، سوا د الله تعالی نه چې تاسو ته کله په تکلیف کې اخته شئ، په مصیبت کې اخته شئ، نو تاسو ما سوا د الله نه بل چا ته چغې وباسئ. فلما نجاکم الی البر، نو پس هر کله چې بچ تاسو وچې ته اعرضتم، نو تاسو مخ ګرځوئ د توحید نه، تاسو د اطاعت د الله نه مخ ګرځوئ، تاسو د دین د الله نه مخ ګرځوئ. الله چې کله د تکلیف ورسی او کله ورته مصیبت ورسی، نو د الله نه ما سوا بل چاته آواز کوي، بل چاته آوازونه شروع کوي. الله وایي او په دې ځای کې تفسیر ابن کثیر د عکرمه رضی الله تعالی عنه واقعه ذکر کړل چې د ابو جهل زوی و. کله نبی علیه الصلاۃ والسلام مکې مکرمې ته داخل شو، هغه فتح کړه، دوی وتښتېدل، ځکه وی اوس موږ خو د پیغمبر هر ټیم مخالفت کړی دی، نو اوس به څه کېږي؟ نو دوی لاړل
دا جده چې اوس کوم ځای د ایرپورټ چې دی په دې ځای کې کښتۍ ته وخوتل روان شول چې کښتۍ منځ ته ورسېدل بس کښتۍ په ډوبېدو غرقېده دوه اوازونه شروع کړل کښتۍ والا ورته وي تاسو په دې وخت کې الله ته اوازونه کوئ وی لات منات عزا کار نه کوي بلکې تاسو الله ته اواز کوئ اکرمه رضی الله تعالی عنه ورته وی زمونږ دا جنګ خو د پیغمبر سره په دې خبره دی که نه موږ وایو لات منات عزا هر څه دا کولی شي چې موږ په دې ځای کې دا نشي بچ کولی نو ولې دلته اوازونه کوو چې الله ته اواز کوو بیا خو خبره ختمه ده نو بس چې کله دوی د نجات ملاو شو واپس راغلل او دوی وی چې زه به ځم د نبي علیه صلات وسلام بلاس کې بلاس دم او ایمان به راوړم او بیا چې کله راغی نبي علیه صلات وسلام ورته ویل که اکرمه را روان دی دې صحابه وی دا خو د ابوجهل زوی دی وي داسې نه چې تکلیف دا درکړي نبي علیه السلام وینه را پرېږدئ یا مفسرون دا هم ذکر کړله چې د ښځو کله نبي علیه السلام اعلان وکړو چې تاسو ته امن میلاو دی د چا د ابو سفیان په کور کې چا به ځان باندې دروازه بنده کړه دا نبي علیه السلام اعلانات وکړل دا ښځه راغله د ابو سفیان دا ډېره هوښیاره وه د اکرمه او د نبي علیه الصلاة والسلام نه امن طلب کو وی زه خپل خاوند راولم خو مال امن وی بس راوله امن دی ورته بیا ته به څوک څه نه وایي نو دی ورته وي چې زه ورته داسې یم خوا به رانه شي ځکه هلته خو د پیغمبر سره دښمني کوله نو نبی علیه الصلاة والسلام دوی ماله څه نښه راکړه پخوا به دا چلو چې چا به چا سره دغه وکړو څه نښه دا به یې ورکړه نو هغه به بس پوه شو نبی علیه الصلاة والسلام د خپل مبارک پټکی راواغست دی ور ورکړو ویو چې کله دی په جده په دغه ځای کې ولاړ وه دا ښځې او دا اکرمه رضی الله تعالی عنه راغی لا مسلمان شی په هغه وخت کې نو دا ورته وی راځه ما امن غوښتی د نبي علیه السلام نه هغه وي چېرته ځه او چېرته نبي علیه السلام وی زما خو د هغه سخت دشمن یم زه به څنګه د هغه سره دغه هغه وی نه بس وی نبي علیه السلام نه ما امن غوښتی دی او بیا ورته پټکی د نبي علیه الصلاة والسلام مبارک وښودو چې دا مې په امن کې راوړی دی بس راځه هغه را روان شو د خپلې ښځې سره نبي علیه السلام خواله راغی او ایمان یې راوړ او کلمه وي بیا څه وخت تېرېدو چېرته ګپ شپ دی یو کس به ورته هسې لوز ویلی چې د ابوجهل زوی دی راغی نبي علیه الصلاة والسلام ته وي د الله رسوله وی ډېر زیات زه خفه کېږم په دې خبره ما د داسې وایي چې دا صحابي د پیغمبر صحابي او دا لپس دی ما دوی زه په دې خوشحال نبي علیه السلام به وري د هغه دپاره خطبه ووي او وی فرمایل وی دا د سرو زرو کان نه چې کوم دا څیزونه دا وځي وی دا هم عزتمن دی خو که چېرته د ایمان راوړی دی لاول خدای سردار هم عزتمنو او وسې اسلام ایمان راوړو بلکې نور عزتمن شو نور مقام مرتبه ورته میلاو شوه لہذا تاسو دته په دې خبره باندې تکلیف مه رسوئ نو دلته دغه چې کله ورسي تاسو ته په دریا کې څه تکلیف نو هیڅ چې تاسو نه هغه څوک چې تاسو په خپل حاجتونو کې هغه راغوښتل نو بیا چې کله تاسو ته نجات درکړي نو تاسو بیا دغه توحید نه مخ ګرځوئ بیا اعراض کوئ بیا تاسو د الله دین پرېږدئ نو دا مسئله سوره یونس 11 سپاره 20 نمبر آیت کې ذکر کړی ده عنکبوت 21 سپاره 65 نمبر آیت سوره لقمان 21 سپاره 32 نمبر آیت دا واقعات هلته ذکر کړي دي نو چې کله تکلیف درشي او الله ته به آواز کوي د الله نه ما سوا به د بل چا په نوم باندې اوازونه نه کوي ځکه چې آواز دا به چاته کې مدد به د الله نه غواړي نن سبا خو که موږ وګورو بس د الله نه ما سوا هغه ابو جهل دلې چې هغه هم په سخته کې الله ته اوازونه کول زموږ هغه اوازونه اوس هم خپل پیرانو صاحبانو ته چغې وباسي هغه غریبان انصاري هغه خپل دور د نیکۍ تیر کړی دی د هغوی دپاره دعا وکړه او هغه خلق چې هغو خپل ځانونه خپل ژوند د پیغمبر په اطاعت کې یو سکړي د الله د اطاعت نه بغیر نه تیر کړي د نبی علیه الصلاة والسلام د اطاعت نه بغیر نه تیر کړي هغه محتاج دي د هغوی لپاره د دعا ضرورت دی هغه به ستاسو مدد وکړي او ستا به مدد کوونکی هغه د الله ذات دی او مخکې موږ ویلو دې آیت کې تفسیر عزیزي کې وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ الله وای چې په هر د تفسیر کې ذکر کړي د شاه ولی الله رحمه الله زوی رفیع الدین او عبدالقادر دهلوی رحمه الله د تفسیر الرحمن په حاشیه کې ذکر کړي دي وی په هر یو کلی په هر یو شهر کې یو قبر
دا خلک وایي چې موږ د دې په لمن کې او د هغې نه حاجت غواړي دوی موږ بچ کوونکي دي بلکې الله چې کله په دوی باندې عذاب راوستلی آیا دې څوک شته چې د عذاب نه دو خلاص کړي د الله د عذاب نه څو خلاصول کې نشته چې نشته نو دوی د تاسو آواز مه کوئ بلکې چا ته آواز کوئ الله ته آواز کوئ وکان الانسان کفورا او دا انسان ناشکره دی افامنتم ان یخسف بكم جانب البر او یرسل علیکم حاصبا اے بیغم اے بی پرواہ تاسو اللہ بخکت کی خکت ببوزی تاسو جانب البر پا طرف دو وچزمکی او یا براولی پا تاسو باندې باران دکانو ثم لا تجدو لکم وکیلا بیا بنمومی تاسو دزان نپار زموار تاسو د دې خبرې نه بې پروا بیغمه چې کله الله تاسو خو په دریاب کې الله نجات درکو نو الله ته څه ګران دي الله به تاسو په دې ځمکه باندې ومنډي لکه قارون دا د موسی علیه السلام خپل لترز ویو کتری و خو نو د یو کس په موسی علیه السلام پسې ولګو یو زنانه چې ته ورته ووایه چې اولن کې علما ذکر کوي چې دته تورات په یادو باندې یادو وی ته دا خبره وکړه چې یو ماشوم پیدا شو ته ورته ووایه چې دا د موسی علیه السلام ته نسبت وکړه او چې کله هغه دا نسبت وکړو موسی علیه السلام خیري وکړي الله جل شانه دا قارون په ځمکه دننه کو نو الله وای چې دا نه چې په دریاب کې په وچه باندې زه تاسو په ځمکه دننه کولی شم او یا د باندې داسې هواګانې راوستی شم چې هغه په هغې کې کاڼي تفسیر مدارک والا ذکر کړي داسې هوا چې په هغې کې دا کاڼي اخوازي او دیخوازي الله وای داسې هوا به له باندې راولم او بیا به تاسو د ځان لپاره څوک ذمه دار نشئ کتلی بس چې راوستو بیا څوک بچ کوونکی ستاسو نشته ام امنتم ان یعیدکم فیه تارة اخرى فیرسل علیکم قاصفا من الریح اے بی غمه او بی پرواہ تاسو چې واپس به بوزي تاسو فیه تارة اخرى په دریاب کې بل ځل نو تاسو چې وایې بس د دریاب نه خلاص شوئ نو الله وای تفسیر مزاری ذکر کړلی دلته په دې ځای باندې چې الله بس تاسو بیا دوباره داسې حاجت پیښ کړي چې تاسو به مجبوره شئ او واپس به سمندر ته لاړ شئ او الله به په دغه ځای کې هلاک کړي او په یرسل علیکم قاصفا او راوبلیږي په تاسو باندې هغه ماتونکي سیلی یعنی هغه سیلی چې د هر څیز ټوټې ټوټې کوي او هر څه ماتئ فیغرقکم نو غرق بکړي تاسو بما کفرتم په سبب د انکار ستاسو د توحید نه چې تاسو د اطاعت نه تاسو د توحید نه تاسو د الله د دین نه اعراض کوونکي وئ ثم لا تجدو لکم او بیا نه مومئ تاسو ځان دپاره علینا په موږ باندې به د دې کار په باره کې طبیعا څوک تپوس کوونکی بیا به څوک ستاسو تپوس کوونکی نه مثلا د یو سړي مشر یو ماشوم څوک وایي هغه لاړ شي هغه یې تپوس وکړي بل راشي الله وایي دې څوک نشته چې زما نه بیا تپوس وکړي داسې څوک زورور نشته به د ځمکه له پاسه چې زما نه بیا ستاسو تپوس وکړي الله وایي چې کله داسې راولم نو بیا څوک کولی داسې نشي ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا پدې کې سرور انعامات ذکر کوي د الله په توحید باندې الله وی انسان ته عزت ورکړی دی خو د دې عزت په څو څیزونو باندې مفسرینو پکې چا څلور چا اووه چا 12 غالبا د 20 پورې څیزونه مفسرینو ذکر کړي دي چې انسان ته په دې باندې عزت او مرتبه او شان مقام ملو شوی دی باغی کی یو داره زحاک رحم الله ذکر گئی چې په دې انسان کی تمیز دی د خو د بد تمیز کوي په حیواناتو کې بل شي کې داسې تمیز نشته چې دی باغی د خو د بد فرق وکي یا د پاک او د پلید فرق وکي یا د حلال او د حرامو فرق وکي بلکې دا یو انسان دی دا عزت د انسان دی او دریم ذکر کړلی چې دا انسان د قد قامت د باډي دا جسم
چې دا مې په کوم طریقه پیدا کړی داسې د بل حیوانات نشته دا د دې انسان عزت دی محمد بن کعب ذکر کوي چې الله جل شانه نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا په دې انسانانو کې راولېږو چې دومره لوی مرتبه والا دومره عظمت والا انسان الله بیا په دغه انسانانو کې پیدا کو پنځم فرق ذکر کوي چې حیواناتو کې چې الله جل شانه بنی آدم پای کې بیا نارینا داغوی د پاره عزت او لذت هغه ګیره ده او د زنانو د پاره کونسی دي چې داغو ښکلي ویښتې مزیدار نو دا د دې دواړو کې فرق دی خو د دې انسان د پاره دا عزت دی او دا ښکلیوالی دی او حدیث کې هم راځي وخت کم نه چونکي د دې وجې نه بیا ذکر کوي چې انسان په ګوتو باندې خوراک کوونکی امام ابو یوسف رحم الله د بادشاه سره موجودو بادشاه د خوراک راغی بادشاه سمسی راوغوښتې مونږ چمچ او سمسی دا نومونه ورته وایي مونږ چې کله هغه دا راوغوښتو نو دا امام محمد رحمه الله نه امام ابو یوسف رحمه الله دا قاضي قضاتو په هغه وخت کې هغه ورته بادشاه سلامت وی وایه حضرت فرمای هغه ورته وی ستا د نیکه په تفسیر کې یو خبره ذکر شوې ده هغې څه ده وی ته یې ووایه هغه ورته وی دا خبره ذکر شوې ده چې نبی علیه الصلاۃ والسلام کله خوراک کوو هغه په دې ګوتو باندې کړی دی او په دې باندې نه دی کړی بس هغه چمچ واپس ولېږلی او په ګوتو باندې خوراک شروع کو او بیا نبی علیه السلام سنت طریقه ده چې په دې درې ګوتو باندې نبی علیه السلام خوراک کړی دی او بیا دویم سنت پکې دا دی محمد بن کعب فرمای چې دا نبی علیه السلام دا ګوتې بیا سټلې دي او دریم سنت دا دی چې کاسه هم سټلې ده او بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دي جابر رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې پته نه لګي چې آیا د په کومه نوړی چوتۍ په دې کې برکت په کومې نقطې سره نښتی دی آیا دا برکت د کاسې په کم نوړی کې نښتی دی نو چې کله انسان په ګوتو باندې خوراک کوي او بیا په پلیټ په کاسه پاکوي نو دته به پته نه لګي چې د دې کم سینه به د برکت او دا حاصلیږي بیا ذکر کړي دي چې اتم نمبر کې چې کله سړی واړه بول کوي نو د ده لپاره پکار دی دی په ناسته کوي ځکه دا د خلاف د ځناورو د حیواناتو دی او نهمې ذکر کړي چې دله عقل ورکړی دی ځکه په ځناورو کې شعور شته خو عقل پکې نشته دغه شان دی بیا د انسان په خبرو سره غوره کړی دی یو خو هغه څیز چې بغیر څه د عدد نه خبرې کړي ځناورو لکه اوښ کړی وي غوا کړی وي هغه د نبي علیه السلام معجزه وه بلکې نور ځناور خبرې نشي کولی 12 نمبر چې په دنیا او آخرت کې به د دې انسان دپاره حصه وي حیوان که مړ شو بس خبره ختمه ده سره څه څیز دی او الله جل شانو انسان له دومره عزت ورکړی دی چې دو په دنیا کې هم حصه وي په آخرت کې به هم حصه وي او بیا ولا 14 نمبر ذکر کوي چې شکل ولا څومره ښایسته ورکړی دی خوبصورت یې ورکړی دی امام محمد رحم الله زمانه وه یو سړی راغی خپل ښځې له طلاق ورکو یو مولا ته وي بل ته وي طلاقه ده طلاقه ده بادشاه راغو امام محمد رحم الله ته وي څه قصه ده وی حضرت وی دې ما ته ووایي چې دا طلاق د څنګه ورکړی دی اوس موږ اکثر بس طلاق خبر راشي مولا به دستخط کړی صحیح ده بل وی او دا ناجایز دی اکثر د طلاق مسلې په دې کې خیال ساتل پکار دلته یو کسو هغه خپل ښځې د طلاق ورکړ او خو باقاعده بیا دا کور کسانو هم ګواهي کړو چې طلاق بالکل صریح دی اتل په توی راغسته بیا ماته نکاح مې ستا ګوان موجود دی چې طلاق ورکړل ته څنګه نکاح دوباره کې دا خدا هغه مفتی لزان لته هغه لزان یو پرچه جوړ کړل ته د چاره مخ ورکړل کسان پیش کړي چې ستا حقیقت خو وخی کنه نو بیا دلته مولوی صاحب را پاسې دل هغه زر نکاح تړل د خپل زر ربو ده الکه د لزان نه بار جهنم کند جوړه خر د بدر چې بکور کې داغو کسان دا اقرار کوي چې الکه دا خبره دي نه چیرې خبره بل طرف ته نو چې کله بادشاہ ته وزته پوښتنه کوم یا وکا وی تا د خپل خزله طلاق څنګه ورکړي هغه ورته وی ما یو کته ای خزي کته د سپومې نه خسته نه وی ته په ما طلاقي
امام محمد رحم الله ورته وی زر تر قرآن د آیت نه ثابتوم الله پاک وی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ما دی انسان له خوبصورت شکل ورکړی دی دا خزه بل طلاق نه ضرور وستا خزه د روا ده جایز ده ځکه الله پاک د نور سپوږمۍ د زمکه څومره شیزونه چې پیدا کړي الله پاک وی دا ما د انسان د پاره د تعبیه کړی دي چې د لپاره بل تعبیه او بیا ذکر کوي چې انسان الله پاک عقل دا انسان ته علم خودلی الله پاک خو دا قلم امام مالک رحم الله فرمایي دا علم چې دا ښکار دی او دا قلم جال دی وای چې کله سړی دا علم زده کی نو دا قلم ورته ولاړي ځکه لنډ مثال به د هغې ووایم چې کله یو سړي تعلیم نه کنه یو سړی ډېرې ښې خبرې کوي یو پکې تعلیم یافته هغې زر زر ولیکي نو که بیا څه ټایم پس دې ځان ته رایادی لکه دا خبر یو سړی اوس غیر تعلیمه دی یو سړي ډېرې ښایسته خبرې وکړي ډېرې رپی دي خو د ده په ذهن کې کمې خبرې ناستې جو هغه ناست دي کمې چې لاړې جو هغه خبره ختمه که دی بیا ډېر سوچ کوي خو چېرته یو ورځ به ملګری هلکه ته راشه سړي خبره کړو دا څنګه وه نو چې کم سړي تعلیم کړی جو هغه زر زر ځان سره لیکلي جو خبرې ځان سره محفوظ کړي چې کله ورته رایاده شي بیا یې راواخلي بیا پنځلسم ذکر کړي چې الله پاک د انسان دپاره د ژوند اسباب چې حیوانات هغه څنګه اوس بیزه پرېږدي هغه په دې کې څه پوهي چې دا حلال دی او که دا حلال دی او که دا پردي دی او که زما دی خو بس ورزي خوراک کوي خر پرېږده انسان خو دې به تمیز کوي چې دا زما دی او دا د پردي دی دا زما کور دی دا د ګاونډي کور دی هغه بوډۍ کره وخت دغه شی دی خو بس یو عجیبه خبره پکې دراله مخې ته یو سړي نه باس پاسېدو چېرته راغلی له بوډۍ کره ناست دی بوډۍ کره کېناستو جو بوډۍ چې وکتو ویل هلکه دا خو ډېر ښایسته دی خو یې مړه دا نوکونه یې غټ ټولې دا نوکونه یې ول واړه کړلي بیا ورته کتل یې مړه وایي دا مګو ښایسته ګډ وډه هغې وله قینچي کړله جو د هغې نه وینې روانې شوي دي ویې مړه دا وینې به ستا نه ځي پرېږده خو به یې راغستې لمبولی دی جو هغه روغونده کې سر ښودی دی بادشاه اعلان کړل که دغه شانتي دغه ورک شعر باز جو یو سړي ورته چې هغه ما ته معلوم دی چا کړی چا وموندو انعام هغه تللی د هغه ښځې نه یې راوړله چې خو دا باز دی وي د دې خو نه نوکونه شته او نه سپي د مګوښه شته هسې دا څه شی دی وي ځه نو هغه خبره د دې پورې وه چې انسان او ژوند حیوانات او بل دا ذکر کړلی چې الله پاک قسمه قسم خبرې د ده په زړه کې اچوي دې ته الهام وایي او دا یو چې یو سړي په زړه کې خبره راشي ای په خوله اقرار وکړي اظهار ما په ضمیر وکړي او بله خبره ذکر کړې دا ده چې الله پاک انسان ته په څه باندې ډېر عظمت ورکړی په ده کې هم خواهش دی په ده کې هم شهوت دی په ده کې هم عقل دی په ده کې هم شعور دی او پرشتي چې دي په هغوی کې عقل شعور او عقل شته خو خواهش پکې نشته ځکه الله د انسان څه کړی غوره یې ګرځولی دی بس دا اخرنۍ خبره اوس پرشتې غوره دي که انسانان غوره دي که څوک غوره دي اول چې څومره انبیا راغلي دا غوره دي دویم بیا پرشتې کې څلور پرشتې چې مقربې دي دا غوره دي بیا عام انسانان غوره دي بیا پرشتې غوره دي بیا د هغه فاسقانو پاجرانو د عامې پرشتې څه دي هغه غوره الله د عمل توفیق راکړي وخت مې ډېر واغه خبره اهم اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه يا رب لك الحمد